السلام علیکم می ساتم چټول برو جوړ یې صحت پجامه کې وای دن منګه د بونیر سواړی میلی ته زو یو شار ونته کې ټور لګو سازه پاره یو لګ نه خونه والے زمنګ سره وسه زمونږ د شربتو کاری او د قشن په جمی کې مونږ تاسو لپاره پروچات درکوه چې د دې پلیټ په 50 روپۍ لري په دې ګران ګرانې کې او په دې ګران وخت کې وروره تا ته په 50 روپۍ پلیټ I'm gonna get you.